بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خغی پاک ذات چې ډیر بخون کې او مهربان دی د انګلیش ټو پښتو لرننګ ټولز د کوونکو د کلاس په شروع کې ټول زما سلام واخلی او د کلاس په شروع کې دو باندې ټول درود پاک اوایي او بیا د کلاس شروعات وکړي نن ما ستاسو د پاره ډیر زبردست کلاس راوړی دی په دې نن کلاس کې ما ستاسو د پاره راوړی دی د انګلیش بیسیک ورډز یعنی د انګلیش بنیادی ټکی هو د خبرو نه به بهتره دا وی چې دغه ټکو شروع وکم دغه ټکی تاسو ته شروع کما په دې کې ما سره اولنې ټکی چې کوم دی خغه دی لویل لویل وای وفادار تا لویل وفادار بیا بل ټکی چې ورپسې دی خغه دی ډیس لویل ډیس لویل وای بی وفا تا بی وفا ډیس لویل ورپسې بل ټکی وګورئ ایکټر ایکټر مونږ ډیر اورو ایکټر وای اداکار تا او بیا دی سنگر سنگر وای سندرغاړی تا یعنی څوک چې سندرې وای لوبی وای دی ته په انګلیش کې وای سنگر آرټسټ آرټسټ وای هنرمند تا لرن لرن وای زده کړې تا سٹارټ شروع کول پاور پاور طاقت قوت هیلپ د هیلپ مطلب دی مدد یعنی مرسته مونږ ورته په پښتو کې مرسته وایو پری پری وایي دعا ته پری دعا ته هم وایي او مونځ ته هم وایي پری دعا یا مونځ امپروف امپروف د امپروف مطلب دی ښه یعنی په یو څیز کې ښه والی راوستل ښه کول دی ته په انګلیش کې وایي امپروف کم راتله اوټ وتل یوز استعمال کل ویشتل هټ وهل تاسو دې دوه ټکو ته سوچ وکئ کل چې کوم دی دا وایي ویشتل ہوتا او هټ وایي وهل ہوتا په وهلو او په ویشتلو کې فرق شته دی پرامیس وعده پرامیس وعده یعنی لوز اباؤٹ په باره کې هیټ هیټ وایي نفرت تا هیټ نفرت ټوډے نن میسج پیغام وایز اوخیار آنیسٹ ایماندار بریف بہادر کائن قسم او کائن رحم دل ته هم وای د کائن دو مطلب دی په یو ځای کې د دې استعمال دی قسم یعنی مونږ وایو دا سو قسمونه دی دغه قسمونه ته یعنی دغه قسم ته په انګلیش کې وای کائن او رحم دل ته هم وای هیلدی د هیلدی مطلب دی روغ یعنی صحت یاب کلیور چالاک کلیور چالاک هیپی هیپی وای خوشاله تا سیڈ سیڈ وای خفتا فیٹ تیار تن مانده دا خغه تیار او مانده دی کوم چې مونږ یادو چې دا کس تیار دی او دا کس مانده دی نو تیار ته وای فیٹ او مانده ته وای تن هانگری اوګه ویک کمزورې پوئٹ شاعر سٹرانگ قوی یعنی مضبوط میڈ میڈ وای لیونی تا او د دې سره یو بل میڈ دی جوړول یعنی جوړ شوی د یو میڈ سپیل دی ایم اے ڈی او دا کوم چې جوړ شوی تا وای دی میڈ سره ای هم شته دی ویل یو شان کیږي خو په سپیلنګونو کې د دواړو فرق شته دی او معنی یې هم بدله ده یو میډ لیونی ته وایي او بل میډ چې کوم دی جوړ شوی ته وایي پوئټ شاعر پوئټ شاعر رائټر لیکونکی رائټر لیکونکی سرونټ سرونټ وایي نوکر ته
خغه که د سرکار نوکر وي که په کور کې نوکر وي چې په هر ځای کې نوکر وي دې ته په انګلیش کې وایي سرونټ. خامخ کې چې کوم ټکی دی لیډر، لیډر وایي لارښود ته، لارښودونکی. مونږ وایو دا ډیر ښه لیډر دی، یعنی دا ډیر ښه لارښود دی، رهنما دی. تیف غل، تیف وایي غل ته. بلایند، بلایند ړوند ته وایي، یعنی په سترګو چې نظر نه لګي، په سترګو چې ړوند وي دغې ته په انګلیش کې وایي بلایند. ډم ګونګا، ډم وایي ګونګا ته، یعنی څوک چې خبرې نشي کولی. رډي تیار، رډي تیار. ناټي شرارتي، ناټي شرارتي، یعنی څوک چې شرارتي کوي، وران کار وي، وران کار کوي دغې ته په انګلیش کې وایي ناټي. شای، شای وایي شرم ته، یعنی څوک چې ډیر شرم کوي، څوک چې شرمیږي، شرمندونکي کس ته په انګلیش کې وایي شای. انوسنت بیګنا، سیټیسفاید مطمئن. شوګر چینی، دا کومه چې موږ په چایو کې اچوو دغې ته په انګلیش کې وایي شوګر، چینی. سالټ مالګه، سالټ وایي مالګې ته او سالټ وایي نمکین ته. تاسو خو به ما په مالګه او په نمکین کې فرق کولی شئ، کوم څیز چې نمکین وي هغې ته په انګلیش کې ویلی شئ سالټي او مالګې ته سالټ. صحیح ده. مخکې ټکی چې کوم دی سویټ، د سویټ مطلب دی خوږ. فیرفول، فیرفول دی ویرونکی، د فیرفول مطلب دی ویرونکی، یعنی یو څیز چې ویرونکی وي هغې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ فیرفول. خامخ کې چې کوم دی لکی، لکی وایي خوش قسمت ته، مونږ چې ورته په پښتو کې قسمت ته بخت وایو. دغه بخت چې کوم دی دې ته په انګلیش کې وایي د ده ډیر ښه قسمت دی، لکی، خوش قسمت. انګری غوسه. کلوز، د کلوز معنا ده بند. اوپن کولاو، یعنی دا ور بند دی او دا ور کولاو دی. بند ته وایي کلوز او کولاو ته وایي اوپن. بروک مات. سیچویشن حالات. پنش سزا. او بیا یوه بله سزا ده، بغیر د څه جرمه چې چاله سزا ورکې، بغیر د څه ګناه، دې ته وایي ریکوایټل. د ریکوایټل مطلب دی بغیر د څه جرمه چاله سزا ورکول، یعنی جزا چې ورته وایي. ټیر اوخکې. ډډ مړ. الایف ژوندی. وینډو کړکی. ډور دروازه. وینډو په دې کوټه کې چې دا کوم کړکی لګېدلې وي دې ته وایي وینډو، او دروازه چې کومه وي دې ته وایي ډور. دې دروازې ته ډور وایي او کړکو ته وایي وینډو. فلګ بیرغ، جنډه. سکسس کامیاب. فاینل ورسته، اخیرنه، یعنی مونږ وایو دا فاینل میچ دی. دغه فاینل مطلب دی ورسته، یعنی اخیرنه. ارلی، ارلی وایي وختي ته. لیټ ناوخته، لیټ ناوخته. ریسټ دمه، ریسټ دمه. سکیری ویرونکی، سکیری ویرونکی ته وایي فیر، ویره، ویرې ته وایي فیر. انمی، انمی وایي دشمن ته. انمیټی، انمیټی دشمنی ته وایي. انمی دشمن ته وایي او انمیټی دشمنی ته وایي. سایلنټ، سایلنټ چوپ، خاموش. ډرای لوند. ویټ وچ، ډرای لوند، ویټ وچ. آیډل بیکار. بیفور مخکې. آفټر وروستو. پریزنٹ
حاضر موجود absent absent وای غیر حاضر تا غیر موجود تا real اصلی fake نقلی hard working د hard working مطلب دی یعنی محنتی تا دا وای اصل کې hard وای سخت تا او working وای کار تا خو کله چې دواړه یو ځای شي یعنی hard working راشي د دې مطلب شو چې محنتی beautiful ښکلی ugly ugly وای بدرنګ تا دا ډیر ښکلی دی او دا ډیر بدرنګ دی beautiful ښکلی تا وای او بدرنګ ته وای اگلی هم په دې ځای باندې د دې ټکو اختتام کوم ما هم په خپل دعاګانو کې یاد ساتي او تاسو چې هم چرته یی الله مخات آباد او بریالي ساته